الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة بني إسرائيل ابتدائي خبري دي سورة سره چې تعلق ساتي هغه مونږ ذکر کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده، پاکی دا اللہ لرا اغزات تے چی بوئی تو بندخ پل. بندخ پلی بوتو أسرى، اسرا تشبی بوتو بعبده بندخ پل گرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے بندوی او دلوی عزت تے چی اللہ رب العزت یو مخلوق تا بندو یو بنده وگرزه. بلده که رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمر موچت مقام شی وقت اللہ بنده دی. لیلن دشبی من المسجد الحرام دا مسجد حرامنا الى المسجد الاقصى مسجد اقصى پوری دشبی بولو. اسراء و معراج واقع دا بیا سیرت پا درسنو کے اور دلیکی گیالتے تفصیلی دا حقیقی سفر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا بدن سر او پا روح سر تلے دی. یعنی بازوی چیسے پا روح دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلے نا روح او بدن سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سفر کرے او پا دا قیوش پا کی مسجد اقصا تلے دی علتے امامتی دا انبیاء کڑی دا بیا اسمانوی تختلے دے علتے دا یو سو انبیاء سر ملاقاتونم کڑی صدرت المنتحہ ترسے دلے دے اللہ سر خبری شوی دی بغیر دا دیدن او بیا واپس دا قشبہ کرا گلے دی. نو بازوی چی دا خوب دا خوب نو دا بالکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدن چی دا گا علتے تلے او کچر تا دا خوب ہے کنا خوب بیاو سر دا مکی مشرکانو بدی جگر نکولا دا خبر دی کو چاگو توی چیز تلیم اور عالم الی المسجد الاقصا مسجد اقصا پوری اللہ رب رزت تی اغد یهود دلس نازات کی اور اللہ رب رزت تی دا غزی پوسی دن کو بان اقبل خاص رحمو کی اور دا گوی دا فقر او دا الوغا او دا يرد اللہ ختمك او اللہ دی امن و امان اگوی تنسیبك الَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهُ اگا چی برکت اچھولے دے من گیر چا پیر دا گینا مسجد اقصا گیر چا پیر دا کم از مکہ چی دا شام دا پو خواب دی توریز مکہ تا شام زمکہ وی لکی دا دیر برکتی زمکہ دا قسم قسم میوی انبیاء دیر راگری در طرف تا اسمانی کتابونا پا دغ زینو کی نازل شوی دی خصوصا دا مسجد اقصا دا بکلوی برکت تے کنا دویم جمعات اللہ پا قربان اللہ پا زمکا اگر دا مسجد اقصا دا اور انہی جمعات مسجد حرام دے بیا پسی مسجد اقصا اور دا مسلمانان و قبلم و لنوریہو من آیاتنا دید پار چی اخایو منگ دتا نخی دا قدرت خپل نخی دا قدرت پا گڑیری وی کنا دا سلویخ تو شپو مزل اگر دا شپا کی ندے شوی دا شپی پا یو برخ کی شوی بیت المقدس لدل انبیاء کرام تا امامتیور کول اسمانونو تا خطا دا اسمانونو دروازی کولاوی دا جنت و جہنم لی دا اللہ سر خبری دا تولی نخی دی کنا قدرت تا اللہ انہو هو السمیع البصیر یقیناً اللہ اوریدن کے لیدن کے دے اس دا موسیٰ علیہ السلام تذکرہ کی لیکن سنچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پشپا اسمانونو تختلے دے دا اللہ سرے خبری کڑی ندرشا موسیٰ علیہ السلام کوئی طور تا ورغلے و اللہ سرے خبری کڑی و آتینا موسیٰ الكتاب او ورکڑے و من موسیٰ علیہ السلام تا کتاب وَجَعَلْنَاهُ هُدَى او گرزوله ومنگا غی هدایت لبنی اسرائیل دا پار دا بنی اسرائیلو
الا تتخذوا من دوني وكيلا چمني سي سوا زمانه هيس كارساز فدي خبر الله موسى عليه السلام لي قالو كتاب كم دا خبرو دا دي وحيو تكيدا بنيادي مسلم داوا چي زمان علاو بل كارساز بني سي يعني زمان علاو بل معبود بني سي ذريه من حملنا مع نوح اي بچو دا اغا چا چي من سوار كدي وي يا من سوار كدي ود نوح عليه السلام سلا ذريه لدينا ياء النداء مكي حذفت يا ذريه معنى اي بچو اي بچو دا اغا چا چي من سوار كدي ود نوح عليه السلام سلا بني اسرائيل تلا دا خطاب پدي كي چي نوح عليه السلام وترا يدي چا خو نیکمل سړی و بیا د هغه بچي چې کوم د هغه سره سواره شي و کښتۍ کې تاسو د هغوی نه بیا پیدا یعنی سلسله د هغو نه راغلې ده ازله نیکمله خلک و ځکه وایي انه کان عبدا شکورا یقینا هغه و بنده شکر گزار نو تاسو د هغه په نقش قدم ولي نه ځئ تاسو د هغه په لار ولي نه ځئ مشران هم نیکمله خلک و وقضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب او فیصلہ اور ولی و من بنی اسرائیل تو پا کتاب کی پا تورات کی لتفسدن فی الارض مرتین خامخا تاسو بفساد کوئی پا زمک کی دو پیری ولتعلن علوا کبیرا او لوی با کوئی تاسو پا لوی غٹ سرا دیسی با کی دا اللہ دا خبر کڑی وابوی دا تورات کی واللہ خود مستقبل نا خبر دی چی سب کی سب نکی نا اللہ تا پتو چی دوی بفساد کی او دوی بنا فرمانیانی کئی دو پیری بدوی دا فسادو نا کئی فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا نو هر کل چی رالا وعد اولنی دا غدبانونا یعنی اللہ ویلی چی سو پیری و فساد کئی دو پیری کل چی دی که اولنی فساد رائے او دوی رانے او فساد دا دوی سو یعنی یو خو ندے فساد یو ندے دوی دنیا فسادو نکڑی تھی مقصدی خبر داری چی دوی فساد کرے او دومر فسادی کرے دے بعثنا علیکم عبادا لنا اولی بأس شدید راولی گل منگ پتا سبانی بندگان زمن اولی بأس شدید چی دیر سخ جنگ والو فجاسو خلال الدیار نننا وطل دوی منز دا کورونو تا وكان وعدا مفعولا ودا وعد پورا کړی شي الله په داسې خلق مسلط کړ او بعض علما دا وی والله اعلم چې دا جالوتیان په الله مسلط کړ او بعض علما دا وی چې تفصیل الله دې سینې ذکر کړي ا اسرائیلی روایتو کې خبر راغلی الله اعلم چې دا سوق په دوی مسلط شي او دوی صف فسادونه کړو خو مقصدی خبره موږ ته معلومه شو چې په دوی باندې الله دشمن مسلط کړی او دوی دا د دوی د فساد د لاس دا وې دومره زیاتې دوی سره کړو چې د دوی د کورونو د منځ نه نوتی د دوی د زنانې او بچی د قیدیان کړو مسجد اقصی ته نیولو ثم رددنا لكم الكره عليهم بیا را واپس کړه موږ تاسو ته غلبه په هغوی باندې چې کله دوی دین ته برابر شو الله دوی له بیا غلبه ورکړه وامددناكم باموال وبنین او زیاد کر المنگستا سو مالونا او زامن و جعلناکم اکثر نفیرا او وگر زولی منگتا سو دیر دلی والا زور ستا سو دیر شو شمار ستا سو دیر شو ان احسنتم احسنتم لانفوسکم کنیکی کوئی تاسو نو نیکی کوئی تاسو دخپل و نفسونو دفایده دا پا دیز کیا خدا فایده دا که دا معلوم شو چی گناونا او فساد دا دی سبب کلنا کل وگرزی چی دشمن مسلط چی پا مسلمانانو باندی دا بی دلیل لگه پا دوی بانی دا دشمن چی مسلط شوه دی اسا دلاسا دا دوی دا فساد دلاس بلا دا فایده نیکی که فایده استخبال دا و این ساعتون فلاها او که بدی کوی تاسو نو ضرری ضرری دا دغه نفسو بدک نفسونه ده سوچ بدی که نو چی نیکی که چا تا دی سمو محسوس ہو چی لگزه تاثر احسان کو خصوصا روجه که او بیا خصوصا مازیگری که
دا یو نیم تاسو ردی سی لګی لکه ته به جمعه دی روزه نیول خپل ته سره ته دا ټکی هم نه وي بیاخه غوسه کیږي روزه خرابې یعنی دې ښه جواب درې چې روزه تاج روزه مالی نیولې چې دا چې سور کیږي او شین کیږي الله دې پاره چې څوک روزه ونیسي هغه پته لګي غلې عبادت کوي ګناهونه نه ځان لرې ساتي هر عبادت چې ما ورته کوو فایده یې زما استاد نیکو نقصان زما استاد فإذا جاء وعد الآخرة بس هر کل چرال وعد ورستنی سنگ ورستنی دویما وعد جی دوی فساد کی اللہ پر اول اگل دوی فسادو کو اللہ پر اول اگل داسی ظالمان او داسی ضرور خلق ولی لیسوء وجوهکم دید پارا چی خپا کی مخول استاسو چی تاسو زلیل شئی خپا شئی وليدخل المسجد او دي دا پارا چه ورنن وزي جمعات تا كم جمعات تا بيت المقدس تا كما دخلوه اول مرة لك چه داخل شيو وغيت اول زل اول پرون دو سر دقش انشي وليتبر ما علو تتبيرا او دي دا پارا چه تباكي هاغس چه اغوي پر غالب شي پر تباكولو سرا دي حلاكي چه پس شي بانده ورزي چه اغا دل سکی اغا دل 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 کی اغا دل ختم کی عسى ربكم ان يرحمكم نجده ده چه رب ستاسو برحمو کی پتاسو یعنی که واپشوی اللہ رب رزت رحم کی و یاد کی یاد کی یوازی اغوی تا اللہ ندیویلی منتیموی گورا و ان عدتم عدنا او کتاسو را واپشوی فساد تا من برا واپس کی گو سزاتا دا قانون دی تفساد کے رب العالمین سزا درک وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا او گرز ولد من جهنم کافرانو در جیل خانا دا بعد اخرت کا عذاب دی خا اللہ تے دو واپس کی دو غٹ لا را گدا دا چی اسمانی کتاب سر تعلق جوڑ شی او منگتی چی اللہ کم کتاب نازل کرا گا قرآن دی إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم يقينا دا قرآن خودنا كي أغلاري تشدير برابر دا ني أغلار كغواري قرآن تواقش ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أو زيري وركي مؤمنان تعاق كسان چي عملون كي نيك أن لهم أجرا كبيرا چي بيشك دويلر أجر ديلوي وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أو يقينا أغلق سانت إيمان نلري بآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما تيركر دي من أقول عذاب درناك ويدعو الإنسان أوالي إنسان قول ما خير كم خلقت إيمان نلري بآخرة أقول تدرناك عذاب دي كم خلقت بآخرة إيمان نلري نو دوی با پا دنیا کم پا عذاب پوری مسخری کولی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبیوی کم دے دا عذاب رائے ولکن اللہ وی ویدعو الانسان بشر دعائه بالخیر او واری انسان بدی لرا پشان دا گختلو دا خیر لرا بدی نمورد دلتا عذاب دی یعنی داوز دا کم قلتوب لرے چی پتا دی سر عذاب واری وی عذاب دی راشی نو بیا بتخلاش شیس نو دی که دن دا خبرم پرت دا دا کم خلق چی خیری کئی اگوی تم زورن او رٹھنا چی سرے شر غواری پشان دا خیر وکان الانسان عجولا او دے انسان تادی کون کئی دا انسان صفت تے چی بس دے غواری چی حرس زر زروش وجعلنا اللیل والنہار آیتین او گرزولی دی منش پا او رزد و نخی این سوچ دا اللہ پا قدرت کے پکار دے او پا نخو کے پکار دے نو بیا با دا آخرت نمونکر نہیں نو دو نخی دی شپا و رز فما حونا آیت اللیل نو محو کڑا منگا نخ دا شپی و جعلنا آیت النهاری مبصرا او گرزوری دا منگ نخ دا ورزی روخانا شپا تیاری والا دیتوی ورانوال محو کول ورز دا روخانا دا لتبتغوا فضلا من ربكم ده دي ده پارا چه ولتو فضل ده طرف ده رب ستاسونا رزق ورز روخانه ده چه تاسو بكي
رزق وګټي شپه تیرې والا ده چې آرام او سکون پکې وکړي. بل فائده پکې دا ده ولتعلموا عدد السنين والحساب، او د دې لپاره چې پوه شئ په شمار د کلونو او په حساب. شمار د کلونه حساب خپل منځ کې د عبادت میاشتې به معلومې کوي، نور حسابونه. وكل شيء فصلناه تفصيلا، او هر یو شی بیان کړی دی موږ په ډېر تفصیل سره. نو چې هر څه الله داسې واضح رالیږلي دي، اوس په دې څوک عمل کوي نه کوي دام نوټ کیږي. داسې نه ده چې الله موږ پالتو پیدا کړي یا قرآن یې رالیږلی دی او قصه ختمه شوه. نه نه نه، هر څه حساب کی، هر څه عمل نامه ده. وكل انسان الزمناه طائره في عنقه، او هر انسان سره لازم کړی د موږ عمل نامه د ده په سټ د ده کې، یعنی عمل نامه په سټ کې پرته ده. د دې معنی ده د سټ کې پرته ده، د ده سره ده. دا مطلب چې پلانې وي، پلانې شی وي ځان سره ګرځي، سټ ته وي اچولی شي. معنی ده چې ځان نه لری کوي، نه دا مطلب دا نه چې سټ ته یو پرشته پروت دی. نو دلته یو معنی دې دا ده چې هر انسان عملنامه د ده په سټ کې ده. ونخرج له يوم القيامة كتابا، او رو بابا سودل رب ورز در قیامت کی عمل نامه. هذا کچره ده سر تبرتو کن راه کاره بکلشی قیامت پورز کتابا عمل نامه يلقاه منشورا چی مخامخ بشی ور سر چی خورا ور بای کولاو ببرتی. در زمان که طول یو کتاب تی هر سره لگیا دیو کتاب لکی قیامت پورز بینی. اقرأ کتابک ولول عملنا مخبلا دبوت اللاوي كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، كافي دي نفستا ننو رزبا تابا دي حساب كونك. يعني بل سوك دسر حساب نكي، حساب تاسر استا نفس كي بدا كافي دكا. كبل سوك حساب كي نو تبا ويش كي ديش ظلمي كده زياتي كده اللاوي دغ عملنا مدى او تي ولولا او تب پورا زت حسابوك. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، چاچی هدایت اومندو نو یقینا هدایت اومندو د پاره د ځان خپل. عمل نامه کې خو یا ګناهونه دي یا نیکیانې دي. نیکیانې په دې دي چې انسان په نیغه لارو، بدیانې په بده لارو ګمراهي کو. اوس وایي چې څوک ګمراه شو د خپل ځان د پاره نقصان دي، او چې چا هدایت وموندو فایده خپل ده. ومن ضل فانما يضل عليها، او څوک چې گمراه شو نو یقینا گمراه کیږي چې وبال به په ده باندې. ولا تزر وازره وزر اخرى، او نه پورته کوي یو پورته کوونکی بوج د بل چا. دې سم نشي کېدی چېرې زه زما د ګناهونو دا بوج بل سړی راولي، الله وینه دې سم نه کېږي. او دا الله ظلم نه دی کړی ګورئ. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، او نيو من عذاب وركون كي تردي چي وليگو رسول. رسول وليگي كتاب را وليگي اغينا بعد بيا عذاب رات ليش. واذا اردنا ان نهلك قرية، او كلچ ارادوكو من چي تباكو يوكيلي، امرنا متر فيها نحكمكو من مشرانو داغيتا يا كبر جنو داغيتا. خاصي الله عذاب نراولي، اول الله حكمك حكم ده سه ده ايمان دراولو ده عبادت تكولو ده تقوى پزان كرا وستو. ففسقوا فيها ناغوينا فرمانيو كي باغي كي ده الله غا حكم ونمني. فحق عليها القول نسابت شي پدغ كيلي باندي وينا ده عذاب. فدمرناها تدميرا نهلاكو منغا غبا هلاك كولو سلا. وسلا ظلمكو دي سلا پیغمبر راغلے کتاب راغلے دے حکم شہد خودی نرے مندے. وکم اہلکنا من القرون من بعد نوح، او دیر تبا کری دی منگ دا قومننا ورست دا نوح علیہ السلام. وکفا بربک بذنوب عباده خبیرا بصیرا، او کافی دے ربستا پا گناونو دا بندگانو خپلو خبردار لیدن کے. اللہ کافی دے کر بلچہ تا زرشتی یو اللہ سر چکم علم دے بس پورا اللہ دا بندگانو گناونا مینی
او الله اورم بندگانو المراد اغا پوخانی بني اسرائيل دي كنا ها ها طول مگستر سمتر بني اسرائيل طول زمان دا گناونا زرا گنا زرا رابش سورة لقمان كي لقمان حكي وفزوية ويلو وكذا گنا پاسمان كي كبزمك كي كبكاني كي دن ني كذا زمك كي لان دي ويخي كنا قامت پورز بدل الله راولي نور خيار تبخ فلا من نور نسيتو نيشي كولي بمخ نسيت استامر زيدا خوشي سسر ما خامخ كيدا قواري قامت پورز اكوكا من كان يريد العاجلة سوق چه ارادة لري دا دنیا اس گورا دا دنیا و دا آخرت باس کل مخ کیوئی چه سمر قومون تباشیوی دا تبایی او وجه داره چه خرق دنیا لترجیح ورگی با آخرت بانتی من كان يريد العاجلة ذکر چه دنیا دلاسه انسان فسق و فجور و کفر کیا اختکی ذکر برغبتي الدنيا من كان يريد العاجلة سوك چه اراده لري ده دنیا عجلنا له فيها نو پتا دي بوركو دلر پاگي كي ما نشا سمر چه وغارو من لمن نريد ده چه ده پارا چه وغارو الله اكبر يعني دنیا پا مند ها پا مند ده نا چه ولی ده كي من كان يريد العاجلة اراده لري ده دنیا يعني خمند ولا وي الله من بول ورکو دنیا ما نشا لمن نوریت سمرا چه منگا غوالو او چه چاله غوالو نو چه تتی سمرا سمرا پسی مندی وی دمرا دن مندی وی با دمرا کهو چه گزار پیروان او دا دیر عجیب دنیا را چه سمرا ورنلوزی دمرا سڑا جان تخرا کاکی او چه سمرا مالدارا کیگی دمرا با دی حرش دیریگی سمرا مالدارا کیگی حرس بای دیری او کستا دا سوچی چی مالا با دیکرا کرا گزار بمی کیا ما تا بوی چی توبا و باسا بستے نو بیا بزد پریدو نو تا دا دیر غلط سوچ کی تا نپریدی تا با تپریدی پر خو دو مطلب یعنی دیسی چی زان بسی لیونے کیا نا او حدیث کی رازی کیا نا چی سوک خپل مقصد دنیا وگر جو آخرت یہ رکی اللہ غریبی مخیط ساتھی عرضی کی دیتا غریبی اخکار عرضی کی غریبی اخکار بدکہ لیونے گرزی سہر و ما خواب او چی سوک مقصد آخرت وگرزی او دا اللہ رضا رب العالمین دل دنیا مورکی دل آخرت مورکی خواب گٹ نقصان دادے ثم جعلنا له جہنم بیا مقررو من دل رجہنم یصلاها چی داخلی گی باغیتا مذموما مدعورا بدویل شوی رتل شوی خواہ دنیا کی مندی ہوالی ستڑے شو کنے لے ستڑے آخرت کی مستڑے شو جہنم تو گزار کرے شو پا دیس حال چی بدویل شوی دی او رتل شوی دی ومن اراد الاخرہ او سوک چی اراد لری داخرت وسعى لها سعيها او کوشش کی اگے لر کوشش کوشش دا غی مناسب وهو مؤمن او دے مؤمن گور دا شرط ذکر کی بار بار مؤمن سے مطلب دے چی توحید عقیدے چی عقیدے دے توحید او کوشش کی اخرت غاڑی فاولائک کان سعیهم مشکورا ودا کسان دے کوشش دے دوی قبول کرے شے خادل تیدا ونی تی چاله تی سمره ورکو و سمره نه دیسی اوی نه آخرت تا تستا دا کوشیش امره ملاوی کی دنیا تا تا دا کوشیش امره نمیلاوی کی ناجیبه دادا اصا چی منگ تا دا کوشیش امره ملاوی کی اغم صرف امیدونو تا پر خودی دا قیسا او کم جی با کوشیش نمیلاوی کی نو اغیل ابزان تباہ و برباد کو كلن نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك هر يو توركو من دا دي دنيا والونا او دا دي نيكانونا من عطاء ربك دا وركر دا رب ستار خيالهم دي اللاو دا دنيا كوري دوم را قد شئنه دي سدليل لي بيجا قد شئنه دي كافرانو لهم وركي مؤمنانو لهم وركي
نو پدی پدی دی سوک سیپت نکی چی ما سر دنیا دیر از خس سڑے او زبا خاص سیم نا خاص خو پدی نی زکی چی دک کشان دنیا دا کافر سرم دوا ہے مال تا بسکو مومن سرم دا کافر سرم دا نو دا خو ور کرد رب دا وما كان عطاء ربك محظورا او ندور كرد رب ستامنا كري شيء انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وقورا چه سرنگا غروالي ورکرد من بازو دا دوئي تب بازو باندي ها طول يوشان خوني دي كنا دنیا كم يوشان ندي پا رزق كي خب آخرت كم يوشان ندي وس الله وي دنیا لدمر توجه مور کو چه آخرت دنیر شي اصل زي آغا دي وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا أو خامقا آخرة دير لوي دي پلحاز دا مرتبو أو دير لوي دي پلحاز دا فزيلت ورکولو وسيلة چا عقل كار كي دا عقل خاوني آغا بيا پا دي پوشي چي دا فايدة پسكي دا الله قطع تسير خبر بيان لا تجعل مع الله إلها آخر مگر زود الله سر حق دار دا بندگی بل وی کنوی آخرت لوی مرتبو والا زیده نو که غوالی چه آخرت کی لوی مرتبی تر لاسکی نو دا خبری دا تا اللہ کی پا دی عملو که دا سنه چه منا کی تا پا دی روانا یتونو که دی نظام منا که دکا مرتبی برتا میلاوش او چی رسر توی چی وی که آغاو که نو اولنی مسئله دا سر ازی آغا دا توحید کی دین شي چې اخرت کې تاسو اوچتي مرتبه ملاو شو عقیده ستا عقیده ګډه وړي ځکه وای مگر زو د الله سره بل معبود فتقعد نكيبني مگر زو څه مسئله ده چا منځ کې څه وګورو ها مگر زو د الله سره بل معبود فتقعد مذموما مخذولا نكيبني بدوي لي شوي شرم ولي شوي آغا انسان بجور شي چي بدي بيان شوي دا دنیا كم وآخرت كم او و بشرمي الله دا کس قبل توحيد پس سيد مور پلا سر خكول مخي تفصيل شوي لزي بدي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه او فیصلہ کری ربستا چی بندگی مکوی سیوا دا اللہ نا و بالوالدین احسانا او دا مور او پلار سر خیگڑا کوی تکی چی دا اللہ نا بعد دنیا تراتلو کی یہ زمان دنیا تراتلو کی دا گوی قد کردار دے او یولوی سبب دے اما یبلغن عندک الکبر کچری ورسی تا سر بڑاوالی تا دا بڑاوالی خاص ذکر ہوش دکی دیو کی مور پلار کمزوریش بلے دے چی دا آگا عمر دے دا یاد ساتی دا آگا عمر دے چی دی مور پلار دیو رزی لے بچی وقت دی لے بچی وقت چی کرا دا کمزوریشم چی دا بچے مال دا امسا کارو کی دا بچے مال دا خپو کارو کی دا لاس کارو کی دی دا پارا نا یاد ہے که دی دا پارا نا چی کلا پی ٹوخیو لگی بیمار شیط سادر پا اگروا چی دا کور نوزی تیرے کمزی وفا کی چی کل آگا تا زورت شروع تا لار بدل اکڑا چی کل آگا تا زورت شو نو تا دا خزی سر روان شوی چی زمان جون دل تا تنگ شوی دی دا نا دین دی نا پختو دا نا سڑی توب دی نا انسانیت تا پیس کم نرازی چی زورت شو بیدی تختی نو چی تلی بیا خوب زوانی که بیدی تلیوی کنه نو پا زوانی کی داگه چی زوانی و تا کمزور اوی نو تا خوزیدیم نشوی زکا و تا پروتوی زکا و تا ناسوی خوچی کلا کمزور شوی بیتی زی مور چی بودی شو تی روان شوی یه را بس یو زمانگا گا والا و خزا دا یو نمتا سی بیهوده و ضرب بیان کی والا و خزا سی چل والا و خزا سی چل لیوڑو و خزا دا زمانگا مور لیو گوریگی دی سی چلو شو گوریگی دی زن پلار زمانگ لگ سخت طبیعت تا دا نو سی چلو شو سوکو کور نو باسو ویوو کنزلی و توکو ویتکو اگا لاواری سخل کزی تا بوزو حال تا پریدو
وی شرمو لو سرو کو خو دی خزی تا لگو ہے کرو لگو گزارو کہ سو کالا جوان دی دی بچو تا دی ہوئے کہ لگو گزارو کا تا پلار پور ان خط اگر تاوی گزارو کا اگر دی سو مرتر سیدلے چکی دی شاگر پا خبر نپوئی گی بیمار شوی دی سڑی تا چلے بیماری نڈی ریش دی سکو سکی بلڈ پیشری دی شوگری دی زلم مسئلی گردو مسئلی مسانی مسئلی پتی کبھتے کاری گی نا او تا بلکل ددن دی سی داگر گواری لکن سنگ چی زوان سڑی کم زی عقل لی مور چی دا جی دا بس بودھے شوی دا توخی گی را توخی گی او ساد دا خبری کی نسو کی دا کمی خبری چی زکم دا سوچ مکو چی دا زد بل دنیا کم دا دی پختانو دا کم دویی کئی دویی زمان خواد تا ملگر را گلو یو کس اگو بای درسون کم کیا ناستو دیر یو اللہ والا سڑے دا مخنا کاری دو ماسر ملوش او چی عرضی کی اللہ دی آگئی حفاظتو کی نو ما سره ملاو شو ما ته زم کلی ته بس تا سره ما چې ملاو شم ما چې ته مخ کې د سره تفصیلی ملاقات نه وکړ فاش درس کوم ملي دو مشر سره ما ویلې سي چې لبس وي زم وي زه ختمه د ګردي زم وي ډيري زخم دي لکه تکلیف ډېر زیات شوی دو د سینې چې دا خراب شي کار پرې پیره ته قصه وکړ چې د پنځه دېرشو څلوېښت کاله ته مزدوري کړې وه هلته بچو له کور جوړ کړو ما ماسپخین دا خبر ذکر کرده بیده وی اگه بڑو لولی بچی لولی بچی لولی سڑی دا تیشتو کالو دیر شو کالو پینزیشتو کالو بچی نو بیا چر تا ناگو سر وران شوه ده چی تا سو دا بیدینی کوئی موز او دست نکوئی یو شه بل شه اگه موری میو دا گو پترم نو دی دو لکانو نیولی دی یو دل پا دی گردو کی سکون آور کرده ازی چی کلی دا قیسی شروع کم دی بازو دا مطلبی چی رکس دی بیا دی یهودو قیسی رو آگست یا دی نصارا دون کو دی پخصانو کی دوم ردی چی حیران بشی ورد دا آقا دی چی دول پیزی در اشکال و سلوی اخکال و زان سلوی کڑک کور و کڑنن آقا دا چلک سر دا خزی او بیا بزا ما دا خبرتا استزی بزی رایا دیشی چی رزان نقم اقلان مجوڑا وی اخپل آخیرت غمو کیو دی دنیا والو چی کم حق تی آقا دا کوی بس نور غم دسو کی اخبال آخرتو کی نسکا اللہ دا بوداوالی خبر رکی دیتیم کی مور پلار تسشو زورت شو او چا ورکڑیو سن اشنای ورکڑیو یو عربی وی دا مور غریبی دا جون او دا پلار و سرم دا گئی و دا مور اکثر دی نقطه کی چکر دا ما شوم اوڑو کی دا بچه جو دا دقی دی کڑکی تا و دروازی تا ناستی وی وی لو بولا ہوتا دی و لر آگا لینا دی چی زوان شی وی ملگر و سروتا دی و سبق لطل دی و لر آگا لینا دی سبق لطل و راگا دقی کڑکی و دروازا او چی کل و آدو کی جو دا خزی و بچو سر چرتا ہوتا دی و لاؤس پوری راگا لینا دی نو طول عمر دی گریب دقی کڑکی و دروازا و انتظار کی تیر شی دا آغا استیانی چی دا اللہ دا حق نباد دا دوی پونگ بنا گھٹ حق تھی خصوصا کرے بودا گانچی غایدی ستیاد دی اخیری ندی حلاق تیشی آغا کسی مور پلاری بودا والی کی مندلی او جنت تلار نشی خیر جبریل کرے و آمین پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتا سو ما توی چی دا با قبولی شیو یا با نی اتا سو باکی سو چکی بوداوالی کی مور پلا رومن دلو بیام جنت تلان احدوهما او کلاهما یو دا دی دوانونا یا دوانا خوشنسی و بایی چی دوانا با بوداوالی کی عمومی او چی یو عمومی دام دا اللہ نعمت تی دکا چی دیسی دیر خلق شتی چی دا بوی سر یو امنیشتی او دا دا جنت دروازی دی که اللہ تعالی در کڑی نورنن اوزا پی مخ کی دا دین چی دا دروازی بندیشی او دا بلا حدیث کی رضی چی سنگ تاسو دا مور پلاس رکوی تاو سر بدی سکی نو دیر پا احتیاط جون تیروا تگو رید خپل بودا والی نقش جوڑے پو نشوی کتا ماما بابا ماو تا لگیو سکو دا بودا والی دا وقت نقش دا وسن جوڑو سنگ چی که دا قشان برس رکی زمار رب دا چا سر ظلم نکی
فلا تقل لهما اوف نموا يدوي تاوف قدري اوف مموا خا اوف كي خدوي تسبد وي لكو ندي كان كنزلي اوف سلي دي دبار كي كل سلي با تكليب او سخت لي ريش تا توي دا تكي مو دي دلا سم د امور بلا سلي دي تكليب رسي كنو د دين اخوا سدي ها بل سري جلا دي تامنكي اوف مو بس اوف مو عايز كجي د دي دلا سلا وجرته تكليب رسي او دلتا دا فائده دا باز ملگری دی مور پلار تا هر بچی سا خبری دز او ترسی دز او ترسی دی سنه دا پکار هر خبر سڑه مور پلار تا نرسی نن جو عادی سرالا و نن جو چی دی کپیل داوی و نن کمپانی والا داوی و ننی داوی و نن بیمار و نمی پسر لگ بوج و دستر کمی لگا سر شیو و لاسوی لگ گری دو و فمی لگا پرسی دل هر خبر سڑه نکی مور پلار تا هر خبر سڑه نکی یدی سره دا وی غم ډیریږي ته خو دینه خبر ته دینه خبر خو چې اوس ته د مازدیګري کې مور ته ټلیفون وکړي چې نن بس نن مې په دې معده دړلی او طبیعت مې ښه نه دی ته سوچ وکړه ته دا اندازه مو ته نشو لګولی خو هسې یو ذهن ته راوله چې د هغې روژه ماتې د هغې پیشمنې هر څه لاړو ګډوډ شو د هغې ته کې صرف سوچ زما دې بچي ته ولی تکلیف چې نو تا خو پتہ نہیں چھے جب رشتہ بھی پہ میدے دڑی یا بھی ایسی ماحول گرمہ و ویلی بھی دی وہ سب رکھٹا مسئلہ دی جوڑا کڑا جوڑا شو کہنا جوڑا دیگا دیسی ماں کہو وَلَا تَنَارْهُمَا وَمَرَا تَيْدُوِي اللہ اکبر سختی خبری اسار اللہ ماں کہو رٹھے ماں وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَيَيْدُوِي تَيْوِيْنَا عِزَتْ مَنَا خبری چی کہو یا دبنا کی کہو رٹائی ما او بلا خبری چو سرکوئی نو ادبنا کی خبری و سرکوئی دا یونی پا مور پلار بدایسی چگی وی واللہ پا تو اندلے گی تب اوچی دا خکاری دی سی دے خبرو کی چلی دلی دنی دوان چلی کدی چلی خپل بچی سر لی گئی واغا پلاری زوی دا بس خبری دی زناورو تم معلومی باز خبری زناورو تم معلومی زناورو نہیں دی جاتا پیشو سپی اگر بچی تی سن گیر چا پیر رہتا ہوئی اب بچیم پوئی گی جدا زمان مور دا او دا موریم پوئی گی جدا زمان بچی دی کو دیر انسانان گورے پا دی خبرانا پوئی گی انسانان دیر پا دی نیدی پوچی دا میں پلار دی دا میں مور دا او پا دی مور پلار کم دوم رزالی ماشتی چا ہوئی تا دا پا دی نپو اجدامی بچے دی دا سر در رحم و دا کرم و عمل کول وار الگرز اللہوی دوی تا وینا سو آیا عزت منا خبری و سر کئی جی تاسو تاسو دا دیر لگو خلقو کی دا دب دی خبا کی گئی مدہ حقیقت تا تا ما ویلو پرون پلار تا بلی جان تا تا ما ویلو ازید اٹکی دیر بطر کیاری دیر بتا تماوی خواهی سره اس مور سره لگیا دی تا چرد تلیوی لکا دا مور دا سری تو بیزده که اس که معشوم لگیا دی دا لسو کالو دا سوار لسو کالو دا دو لسو دا وو کالو یو خو معشوم دی آقا پا دی سپوی گی جی تاو تاسو او تا دا سپوری پا دی پونشو جی تاسو تا کی سپا رکھتے چی رسل ملوشی پلار که پلار را گئی کمری تا دیده که شام پروت تی لاس بدا شو برمک پاس ها بود ریگا تنده و لخ کلک لاس و لخ کلک دی ادب من که دیر کمی دی که نا پختانو که دی دیر کمی دی دیر نو خبری چی و سرکی پسڑی تو در شام پلار چیزی شاید پسیزا دم دیر نادرن چه تسوک کئی دیو دروانی محک ترازه بی اترازه ایلکا حیاء چی رسلی نورکش اگا حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اذا لم تستحی فصنع ما شید چی حیاء دبکی نی تحر سکولیشی چی حیاء دبکی نی تحر سکولی پلار دی چکو ما بسرازا اپا دی طریقے سر
خبري چې کینو عزت مني واخفض لهما جناح الذل من الرحمه او خکتك دويتا وزر د عجزي د وجي د شفقتنا وزر خکتك عجزي کوه معنی دا وزر د انسان نه چې وزر پرشتي را کتك معنی دا چې دوی سره کله ملو شي کنه دا بدن ها بدن سه بدن دي شي را ټول غونت کی شي غلې شي دته وي عجزي یعنی خم مٹھور سڑے بھئی مٹھور خو سر زوانی کی او دے دکا بڑی مور دا تیا کالو آگے دیسی او نوڑی گی او دا گی بمخ کی دا مٹھور زوان خبرونا او دا زورنا او دار سے نوز دی تو یہ جزی کورمو پر بمخ کی نا اخو سیدہ کرنا کرنا دیسی کی دیشی او کبل پر از مور پلار دیسی او کی لکه دوی تا پوز که که بچه دا وی ویرو وی زو مور پلار پرخ کهی او بچه او که من خواهی چه مور پلار نه پا کار چه پرخ او کی نه نه کبل پر از او کی کبل پر از او کی منگو دیسی او زو بل پر از وی اکو پرخ که او کو آیا دا دوی دا پرخ کول ماو تالا دا دی اجازت را کهی چه منگو دا وی بیده بی او کو اوی سر زیاده او کو وی و وی تکو کنزلی و تو کو سو سر کهی پرو نه پر زما خپل کس راغه اسر منځنه بعد ملو چې سر منځنه بعد وی پلار می دی سی او دی سی او دی سی او دی سی او دی سی ما سو سره کې سو سره کې د امتحان دی صبر کو امتحان دی صبر کو دی پلار یې سو جیل ته بوزي ما کوي کټکې کې سزا ورکه کنځلی وته کې دا خو ته ایسو نیږي کو نصيحت ورسره صبر بل لا ارشتي نو دا وی په مخ کې وزیر سکا کته کاو چې رچا په وزیر کې دومره زور راشي چې گزار پیو کی دا لا سوچتي څنګه زګ ولا یعنی په لار کې موږ سپینګیره وینو جمعات کې مشر وینو په دې مشر کې موږ ته خپل پلار را مخې ته شي خپل تر خپل ماما او اسیم حدیث کې دا رضی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره موږ کې نه دي چې زمونږ د سپینګیره قدر نه کوي عام سپینګیری ته سړی برکتې نشي سترګو کې ته سترګې نشي اچولی او په دې پلار په دې کمزورو اډوکو باندې دا لاس اوچتېږي څنګه الله اکبر مور یعنی هغه ټول عمر چې تاله خوراک درکړی ستا خیال ساتلی دا کوم لاس دی کومه لته دی چې اوچتېږي دغه بدن له بهته راشي او چې کله دې بېغیرته ته ټکې کې زه سخت وایم خو دې سره مناسب دی چې کله دې بېغیرته ته د ده بچو خبرو کې چې دوی لږ واره وه یاره واړه دي نو وهل او ښځې خو یو کمزورې مخلوق دی دا د بېحیا سړي خبرې او کار نو الله وایي وزیرې د وزیرې څه کوي وزیرې ښکته کړه بل دا چې ادب داری ادب د مور پلار په مخ کې به د زور خبرې نه کوي دا ادب ډیر ښایسته شی دی چې الله یې چاته نصیب کړي الله دې موږ ته نصیب کړي دا ځان له یو خوندوره میوه ده په دې باندې هغه څه خلک پوهېږي چا کیږي لکه ته پلار سره نه شې او کمزورې د به نوم یو وخت داسې ځواني وه زور یې وو ته یې ساتلی دی ته به د ده په مخ کې زور خبرې نه کوې دا ادب دی موږ نږدې ورځو کې یو درس کې دا خبره ذکر کړې وه کنه چې د زور خبرې د مشر په مخ کې د استاذ په مخ کې د قدرمن سړي مخ کې دا بې ادبي ده و د مور به مخې تلیږي د زور خبرې کوي او قاسم زنانه ده او بیا بوډۍ شوې ده ته دای به مخې نه تو مور موږ ایس نه یو زور وایي ستا دی ستا زور چلیږي چې ته راته څه وکړه به کوم نو الله رب العزت دې زموږ نه چې کومې کوتاهیانې د دغه غټو هستیانو په حق کې شوي دي الله دې موږ ته معاف کړي او د چا چې دغه مور پلار ژوندي دي نو الله دې توفیق ولا ورکړي چې د هغوی خدمت وکړي هغوی راضي کړي وقل رب ارحمهما ووایا ای ربه زما رحم وکړه په دوی لکه کما ربیانی صغیرا لکه څنګه چې تربیت کړی دی دواړو زما په وړوکوالي کې د دعا په مخه وایه په مخ
چې الله په دوی دې سره رحم وکړي لکه څنګه چې زه وړکې را لوی کړی. ربکم اعلم بما فی نفوسکم، رب ستاسو ښه پوه دی په هغه څه چې په زړونو ستاسو کې دي. ان تکونو صالحین، که تاسو نیک عملا، فانه کان للاوابین غفورا، نو یقینا الله دې د پاره د هغه چا چې راګرځېدونکي دي الله ته بخښنه کوونکی. الله ما تستاسو نفسونو پته ده کله کله دا یو نیم سړی د مور پلار سره ښه کوي ظاهره کوي او زړه یې سي زړه یې نه غواړي. الله وي دغه ما ته پته ده کله کله پلار په سړي خدمت ور واچي کوي زوی دي چې کار وکړه ښه وبې کړه ولاړ شه کار وکړي زړه یې نه غواړي دل الله اجر نه ورکوي. او الله په ده پوه هم دی او الله په ده پوه هم دی او دې فرما بردارو نه دی ولې نه دی زړه نه یې لګیا. دا خو یې دنیاوي رواج دی، یادې چې لکه سترګې چې سوځي د هغه په کور او جایداد کې ناستې ځکه چې مور پلار در خدمت وایي که نه چې نشي کولی نشي ګوره چې نشي کولی او د اوس د باري الله پتا نه مجبوره کوي خو د هغې مې یو طریقه ده انشاءالله کوشش به وکړم بالکل ولې نه که الله وغوښته ضرور نو خو صحیح ده که نه که الله وغوښته نو چې کله د الله طاقت در کوي دغه خدمت وکړي که طاقت یې نه و در کړی الله تا نه رانیسي خو ته خو خبره په سړیتوب وګ ها بیا ختمې شوې پیسې ته څه خورې تا ته چې د یو ورځ د پلار بوډوکاري کوي ته څه خورې او پیسې دې ختمې کړې او دیسې دیسې نو ته څنګه نن د هغه سره دا حساب کوي چې تا پیسې ختمې کړې او د تاسو څه یې بعض ورته وایي ماران هم د ځای نه جوړ کړي دي او دا بچی چې خوري دی ورته دیسي ګوري خوله ورته چنګې نیولي خوشحالې ښه که نه سخ ورته خوشحالې چې دا بچی دا غټې غټې نوڼۍ چې څومره نوڼۍ غټې دی ورته خوشحالي سبحان الله او چې دا نوڼۍ تا له درکړي ته د هغوی په خوراک خفه کېږي څومره عجیبه خبره ده خو دا هغه څوک کوي چې هغه بېدي نه وي سړیتوب پکې نه وي الله والا داسې نه وي الله والا د مور پلار ډېر خیال ساتي او هغه صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي باره کې جنت ته تللی وم او دی مې پکې ولیدو تپوس مې وکړو چې دی جنت کې څنګه وایي چې د مور سره ډېر ښه د هغې د لاسه راغلی او اویس القرني تابعي او رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر بن خطاب ته کته سره ملاو شي ځان له دعا واړه هغه سړی وي د مور سره ډیر ښه کوون کې دی هغه دعا الله قبلې نیکان خلق خبره دا و خو جدا صفحه ما سره ټیم نشي چې ما ته سو واقعي ذکر کړي چې نیکان خلق د مور پر سر کې ساتي ته وته حیران شي ته وته حیران شي چې هغه څنګه خیال ساتي. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، أو ورك خبلوان تا حق داغا ومسكين تا ومسافر تا دا مور بلار دا حقوقنا بعد دا نور خلقهم حقوق شي. ولا تبذر تبذيرا ومخرجك ومال فبيزايا خرجك ولو سرا إسراف مكاو. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، يقينا بيزايا خرجك ونكي ديرون دا شيطانانو، وكان الشيطان لربه كفورا، او دی شیطانان او دی شیطان در بخپل ناشکران. یو گور مال بیزای خرچ کول دا پا انترنیت باندی دا بی اسراف کی رازی خواه یو دومره انترنیت چی سمره تا سدی زورت یو دی نزیاد او یو لا یرا چی عقل دا سڑی ختم شی یو دین بانی نپویی گنا اگر وڈ کارو نکی نیٹی اچولی پیسی ورا چوری سکے سکه د دوو پښتنو یو بل ته کنځلي روانې دي زه یې ګورم زموږ پښتنو ترقۍ ته ګورم موږ ګوره په 2023 کې وو ها په 2023 کې موږ ایله ویلې دیزې ته راورسېدو چې دوه کسان کنځلي کوي موږ پروګرام ګورو پروګرام لکه دا نورو قومونو والا څه کوي چې کله دیني پروګرام وي غټ یا سیاسي پروګرام وي غټ یا تجارتی مسائلی پکٹ ست ہے چیڑی یا ڈاکٹران را جمع کی
نو دوی اشتهارات او یو شی بل شو خلق په انتظار یو پروگرام به ګورو منګه ډډه لګولی چې هغه دوه به یو بل ته کنځلي کوي موږ بدای شي پیسې به ورکو نیټ به زما نه لګي ها پیسې به مې لګي یا به یو ذهني بیمار غریب لګي کنځلي به کوي موږ به پروګرام ګورو ګوره موږ کوم ځای ته رسېدلي یو زموږ ترقۍ ته وګوره یو ذهني بیمار به کنځلي کوي موږ به ورته پراته یو پراته به ورته په بدل پسې کیو دې پروګرام له موږ مونځ هم پرېږدو درس هم پرېږدو تجارت هم پرېږدو کاروبار هم پرېږدو مور پلار هم پرېږدو پروګرام روان دي بیا د هغې نه به چې دغې نه پارېږ شو بیا کرکټ روان دي او ښه دب کې دا نیټ چلېږي لږ چې دې بازار ته ورښکاره شي نیټ په دکان باندې داسې ول جوړي که نه هغه یو پکې مې هغه یو پکې مې چې د تېر شوي روژه ماتي د تېر شوی ماښام روژه ماتي ورسره نه و هغه هم ولاړلی څه کوي نیټ خو به ډکې اسراف کې راځي تا دې به الله تپوس کې ها کار دی مصروف یې پکې کاروبار دی دی ضروري چې کوم د یومیه د ژوند ضروریات دي هغه پرې پوره کې دین پرې زده کې په دنیا کې پرې ترقي کې ته چا نه یې منع کړی خو دا ګډوډ کارونه د ګناه د فسق او فجور او پالتو داسې دي د اسراف او حیران به شي والله یو پیر یو دا یو لیونی دی د خلکو مشهور کړی دی ډېر نوم به یې نه نو پرې بیا اسی به خلک زما د دې بیا سره تصویر ولګي اوس په دې سولې ونی دي د کمې هغه به لګي الله عالم نو د هغه په باره کې یو کس وایي چې ویډیو کې لګیا دی که څوک دې سره ملاقات کوي نو د پلاني ټیم نه پلاني ټیم پورې او که بیا څوک دې نه بد رالو نو دی به نه وي ما ذهن کې وایي چې ما زما دماغ کې خو به غټ ډس شو چې زه ته ملاقات ته درځم او بیا دې خبرې ته د دې ټیم نه دې پورې که رالی بیا یې نشتې ستاسو څه خیال دی چې څوک به نه وي تللي ملاقاتونو له نه نه ما د هغه نوم نه دی اخیستی نه نه او نه مې دغه مرادو هسې به څوک نه ټارګېټ کوو ما د هغه نوم نه دی اخیستی او نه مې دغه مرادو دا یو کس بلو د هغه پروګرام شوی دی ته بل ته هم ګورې او که ته مې پیسې لګې چې ته دې دومره خبرې مقصد د خبرې دا دی چې دا زموږ د پښتنو ترقي ده که شاته تللې دي شاته تللې پیسې هم لاړه دین هم روان دی وخت هم روان دی سړیتوب هم روان دی عزت هم روان دی سبحان الله او موږ پوه نه شو زه دا نه یم چې نیټ مه استعمالوي استعمال یې کوي ښه کار دپاره په دین کې ترقي وکړه کنه دنیا کې وکړه پی سي پی وګټه تجارت وکړه رابطې د مسلمانانو سره جوړې کړه د غریبانو سره منډه ووه مرسته وکړه ته چا منع کړی خو موږ ته دا وجې د ګناه کار پرې مه کوه پیسې هسې مه پالتو کوه دې نیټ کې چې دا پیسې دلته لګې دا رواله یو دیش څه کې ولګوه چې ته پرې ترقي وکړي یا دا قوم پرې ترقي وکړي یا د مسلمانانو ترقي وکړي الله زموږ په حال رحم وکړي كم يقولون وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها أو كتمخ على دوينة دبارة تلب كولو درحمة دربستا چي أميد لريتا يعني كچرت دا خبل وانستا خوال راشي أو زورت مني أو حاجت مني أو تتي مخ والي مخ تي ولي والي يعني إرادة دي دا چې رحمت د الله به ولټوم امید لري رحمت د الله نه مراد څه دی مال مال به ملوش خو پیل هله سره نشتی امید دشتی چې الله به ما الله کې دوی له به ورکم ترجوها چې ته دغه مال امید لري فقل لهم قولا ميسورا نوای دوی ته وینا نرمه
بيك واپس كيم نو خبر سوكا نرم خبروكا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك أو مگر زولا سخفل تللي شوي سر سر ما كي تمنى كريد إسراف نوستا تسوي بخل مكوا دامني جزان دي دمرين نيولي ولا تبسطها كل البسط أو مكولا وادا ببورا كولا والو سرا فتقعد ملوما محسورا نكيبني ملامة تكري شوي ستومان شوي إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر يقينا ربستا فرا خير رزق تالر چهواري أو كمي إنه كان بعباده خبيرا بصيرا يقينا غدي ببندقان اخبرو خبردار لدنك رزق داد الله پلاس كده اغي تنگي اغي پراخ كي نو كيو سڑه بخلو كي دا دي سر مال نا پراخ كي چهر زبا بخلو كما يو مال بسه شي پراخ بشي دير بشي نا اغا خلق وي گنا پختانه ما تل كي وي دا وي دا سخي و دا بخيل يو شان لگي يو شان خدا بخيل غريب پا دي دیکو دیکو تی ولی کی کنه او دی خبر نی دی خوشحالی جلز بیام او دنم دیسی ولی کنه او سمو سر پازاب شی اخیر اکی چی حسابو که او یه روی زمان رو خواه پلانی هاو دا چی می پاک قورس پا یو زیدی سی کرده دو حیاء پا بیم پاتی شه و عزت پا بیم پاتی شه کار بو شنو نقصان میمو کو او خلق را تا بخیلو موی نومو ملاد وارسلا رزق دا اللہ پلاس کرده چاہتے دیرے چاہتے کمی نور نصيحتنا الله كي ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق أو ما وجني بچيخ بل ديري دل وغينا مخيوه كا رزق دا الله پلاس كي اغي پراخ كي اغي تنگي نتبیا بچي سلا وجني دا غريبي دلاس بازوي غريبي لك نوري تا دا رزق چادر كو ذكا الله وي نحن نرزقهم وإياكم من رزق وركو دويتا وتاسوتا بچول بدلم من رزق در كو او تاسلم دركو ان قتلهم كان خطئا كبيرا يقينا وجلد دوي جناد لويا ولا تقربوا الزنا ومن يجديكي جي زناتا دي سيني دي ويلي زنا مكوي ها من يجديكي يعني اسباب د زنا چي كم دي اغيل مورزا كول خبريدا رب العالمين لا ربندك ما كي من بدي من سوبيره خبروك نو اگر سه اسباب دی چیزی نه تسری رسی غلط نظر بارک اللہ فیک غلط نظر غلط ملگری ده زنانو پردو زنانو سر اختلاط غلط رابطی انٹرنیٹ غلط استعمال اول غلط مجلسونو کی کین است دلانه نه یرید بے پردگی بارک اللہ فی بے پردگی حضرت ضروری غلط سوچونه چیزان لناسی او د ګناه طرف ته سوچونه او فکرونه کول سړی به بیا واقعي شکلی او پر چی سړی سوچونه ډیر کی د ګناه کنه نو بیا د کی تند پیدا شي چې وزدا کم سوچ چیز کوم چې نه پورا کم نور تفحاشي خبر ډیر کول بارك الله فيك چې کوم سړی په خله د فحاشي د خبر ډیر کنه نو دې کله په دې کې واقع شي فعلا شي له ګرو کې بد ها نور سشتي ها بارك الله فيك سندري او ټپي اوریده دم د زینا طرف ته دعوت ورکې چې جی په سندرو کې سي ته د سوي جلانه ویریګا ها او جانان کته او جانان برا ټول نقشه ته د پردی جنی جوړی او جنی ته نقشه د پردی الګ جوړی نا کې به دینه باندې اوس بر شو زیناو کې ولې یاد ویل د ټول هغه سری د مونږ چې ذکر کړو نور پاتې شو ډیر ها هغه شاعری چې هغه د فحشی نه ډکې بارک الله فی د هم زینا طرف ته دعوت ورکې د دې هر څه نه ځان لري ساتي
چغواړي چې د زنا نه بچي د سره بدی ته نږدې کېږي نه انه کان فاحشا یقینا دا بې حیایي ده وساء سبیلا او بده لاره ده. ګوره مخکې الله وي بچي مه وژنئ زموږ د بچو حفاظت. نو بیا وایي چې زیناګانې مه کوئ چې نسبونه هم ګډوډ نه شي د نسبونه حفاظت. نو اوس وایي چې د یو بل د وینو به هم خیال ساتئ. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق او موجني نفس اغتش حرام كري دي الله وجل داغا مگر پا حق سرا ومن قتل مظلوما وسوكش وجلش بظلم سرا فقد جعلنا لوليه سلطانا نو يقينا گرزول دي من دوارس داغا دا پار طاقت فلا يسرف في القتل زياده دي نكي پا وجلوك انه كان منصورا يقينا دا سر مدد کري شوه دي بي گناه بسوك نواجنه او که څوک راولګېدو بې ګناه کس مړ کو نو الله وایي چې وارث د دغه مقتول له موږ طاقت ورکړی دی. طاقت څه دی؟ او که دې سره درې خبرې ذکر کول غواړي. طاقت هغه څه دی؟ دیت مافی قصاص یا مافی د دیت سره یا مافی بېلې دیت هسې معاف کول یا قصاص. الله وایي دا هذا حق ها شريعتي او لا عدل وانصاف ولا باتشاري فلا يسرف في القتل زياتي بنك زياتي دا دي غوغو دا كي دي وصوت كوي جي پختاني كي كنا كي زياتي دا دي چي دا قاتل چا چي وجل دي دا غب بدل كي بلتي مر كي لكا گنانگار يو دي تارا ولي وبل دا زياتي دي دغه شان قاتل یو دی تا دوه مړه کړو زیاتی نه دی. ها روغه به کوو معافي به کوو خو خور به راکې نه دی زیاتی که نه خفه نه شي. دا زیاتی هم دی او دا بېغیرتوب هم دی. دا بېغیرتوب دی. برید یار تاوی را تاوی سحر ما خام ولا تیلوم ورکی چی منگا پختانا او بیچ سڑای مرکو بی بکی خور ورکنا ایلا که ورش تو تالتا کین وازی داری ناسی ما وجنی می مافکوی می هر سزما دا خور بدی کسا کار دی دز ما که وخوزی و بکی خور داده غیرتی سڑی خبره کنا سلور پیزه رونه دی روغ او شو په شریک دوی خور را روانه کړی د کور ته راولي په سوره په سوره کې جوړ کی دا سوچ مکو چې دا د سې چون تیر لګی سنجه خزر خاون سره تیرې ما ته کس ویلو والله الله په جمعات کې د قسم کړ او شکایت ما نه راوړي چې د مسلې حل سره جنی په سوره کې ور کړی دا او کور کې تنه الکان دي او ټول سره زینا کوي. خانو دلت دا بل طرف تا غیر خوشحاله دی وی ما سړی وجلې زبو یسو کیما او د خپلوان ولم خکری غړی را غړی وی دی د بدر سړی دی و کی وډه زوم خړی په دې کوم ځای غیرت شو ظلم نه دی. ظلم دی الله وی دی سبحانه کوي ټول ته سپک ګوري دا سید بالکل ای سبو چې ټول ته سپک ګوري کی شک نشي ټول ته سپک ګوري چيني د دیرور د دې رور زمون سره وجلې دي مستو څه خلې چې عزت مو ولکې نو دا ګوره دا چورلټ حرام دي. چورلټ به ګره چورلټ زه کوم کې د سره چې خبره شروع کی بالکل د سه حرام دي چې سر په کې گنجائش نشتی دا ظلم دي. دې نه ځل لري ساتي. ها ولا تقربوا مال اليتيم ومن يجديكي مال د يتيم تا إلا بالتي هي أحسن مگر باغ طریقه چې هغه خسته خسته طریقه داري چې ته د مال استعمالې د ده پاره بیا صحیح حتی یبلغ شده تر دې چې ورسیږي ځوانۍ ته وأوفوا بالعهد او پوره والی وکړئ په لوز إن العهد كان مسؤولا یقینا د لوز تپوس به کیږي وأوفوا الكيل إذا كلتم او پورا کوي پیمانه کله چې پیمانه کوي
وزنوا بالقسطاس المستقيم او طول كوي پتلا برابري سرا يردي ناب طول كي زمون على قوكي كم بدل روان دي كنا يعني سڑے ہوئی چا اللہ دیر صابر بادشاہ تھی دیر صابر زمان دا نافرمانے دیر رزی تھی شوی دیو اللہ او سو ما غرب لا منگل رزق را کئی او پا منگ دا رحمتون را وری گی سار ما خوا دیر کریم بادشاہ تھی ناب طول کے سنگ اللہ وان دے کمی دو کی درا کی علت روانی دی زمان چی کی دیش دا دنیا پا نور ملکونو کی دا نہیں ذلك خير وأحسن تأويلا دا دير غور كار دي وخيستان جام والدي ولا تقف ما ليس لك به علم أو مروانيغا پاغ سپسي چي ني تاثر پاغي باندي علم بل عدب داري چي بدليل خبرو پسي مزا دا عدب هم پختنو دا پارا دير زوري دا جدي کی سو چوكي من دا بدليل و بتحقيق خبري خورو او خوروی پا دیزه که چی بگوی منو لکه اس ماسه یو کس ملاو شی کنه جماعت تزویزم خبر خو نی نا اوگی مرکو خواه بس دا مدرس دوست دنه تب اوست نکم چی لکه چاوی یا سنگ خزلان فل کورت رو جماعتی ٹیم که دسترخان با خبر خو نی کنه نا اوگی مرکو خواه اگو یو دزه تلیپون نروا او کسی لانا پراشو اخیره کی پتہ ہوئے لگی را چی اگر دے چی کم کس یا دے چی مرکڑے دے اگر دانے دے اگر دے پنو من بل کس دے اسی مزہ اکڑا دا دوبرا افسوسور چیوشو دا دوبرا گمول چیوشو دوبرا تحقیق دشتی خاچی سڑے تا پوسو کی جی سوکو چا ولی نو بے دلیل خبرو بسی مزی دوشان دینی خبری دینی دا علم پاک خبر بسی مزہ چی اگر سی اگر بے دلیل دا علیم پا بی دلیل خبر بسی با نسی آگه خبر با دا علیم منی چاگه سر دلیلی دا اللہ منتویل ان السمع والبصر والفؤاد یقینا غوگا استرگا ازرا کل اولائک کان عنه مسئولا دا دی طولو ببارکی با تپوس کیگی ولا تمشی فی الارض مرحا او مگرز بزمک کی با تکبر سرا انکا لن تخرق الارض يقينا تنشش لولا ازمكا ولن تبلغ الجبال طولا ونشر سيدي غرون تبو قدوالك نبي تكبر دسكي ها ازمكا نشش لولا او غرتا نشر سيدي نبي اسيش تكبر كي اجزيكو كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها دا طول بديكي بدكارونا پنز دربستا ناروادي ذلك دا چه ذكر شو مما اوحى اليك ربك من الحكمة دا حق السنة دي چه وحي کرده تا تربستا دا حكمت دا خبرونا دا چه تيري شو دا خبری دا سدي خبری دا حكمت تي كزان حكيم جوڑو الگواري نو دا خبری و بزان كرا ولي ولا تجعل مع الله إلها آخر او مگر زو دا اللہ سر معبود بل فتلقى في جهنم ملوما مدحورا نغزار بكريشي بجهنم كي ملامت كريشوي رتليشوي غور نصيحتونو ابتداد دين شيوا وغوري كان آيات نمبر دي تيس نا بايس دوشتم نمبر آيات تيسي بكي لا تجعل مع الله إلهنا مگر دو دا اللہ سر بل معبود دا نصیتون اللہ شروع کرو بے ختم کرو دلتا پا دی آیت باندی چی اگد نہ دیر شم او پای کی دی وَلَا تَجْعَلْ مَا اللَّهِ إِلَانَا شروع پا توحید او ختمی کی پا توحید باندی اہم دیر دا توحید ادین بغیر نستا دنیا کی گزارک کی دی شونا آخرت کی خواہ أفأصفاكم ربكم بالبنين آيانو غركري رب تاسو بزامنو ما كيو كنجل الله سر بل معبود ما غرزوي وده مشركانو بدي بياني چه دوی زان لزامن غركري او الله ده پاره لونه غرزولي
افاصفاكم ربكم بالبنين اي نغركړي ايتا سوربستا سو پزامنو واتخذ من الملائكه اناثا او نيولي دي زان لرا د ملائكون لونا انكم لتقولون قولا عظيما يقينا تاسو خامخا واي وينالويا دا وړ خبره هنه ده کنه غټه خبره ده ولقد صرفنا في هذا القران او يقينا بين كړي دي موږ په دې قران کې قسمه قسم مثالنا ليذكروا د دې لپاره چې دوی نصيحت واخلي وما يزيدهم الا نفورا ونزياتي دا قران دوی لره مگر نفرت بدبختي نه خدا ده چې څومره وحي ډیریږي او دې وسړي ورسره نفرت ډیریږي دوی دومره غټه خبره وکړه غټه خبره یې څه ده چې ملائک د الله لوڼه دي منځ کې الله وایي چې ګوره ما قسمه قسم طریقو سره دوی د دې خبرو نه یېرولي دي واسر یې پېرېدی کړي نو بیا هغه خبرې ته راواپس شو الله قل لو كان معه آلهة وایا کوی د الله سره معبودان كما يقولون لك چوی دا مشرکان اذا لبتغوا الى ذي العرش سبيلا فدغ وخ بخامخا اغوی طلب کړی وی خاوند د عرش تلاره یا لټولی به وی خاوند د عرش تلاره د دې دوه مطلب دی که چېرته په رښتیا د الله سره معبودان وی لکه څنګه چې مشرکان وی اغوی به لټوله لار د څه شي د عرش د الله لار به لټول د دې یو مطلب دا دی چې که هغه هر څوکوم وی خو هغه به هم کوشش دا کولی چې د الله ته په څه طریقه نږدې شوی ځکه د الله نه ضرور خو څوک شتي نه او الله خالق دی نو که تاسو هر څوک د الله سره شریک ګڼئ او که وی بل پرز شتي خو نه که بل پرز وی بل معبود هغه معبود به څه کولی هغه به هم لار لټولی الله ته ولي چې نږدې شی دویم مطلب دی کې دا دی چې خامخا هغوی به لار لټولی الله ته د رسېدو چې په الله باندې زورور شي ځکه چې یو معبود دی بل دی نو هغه به کوشش کوي چې زه زورور شم په الله باندې او دا نظام زه والم په خپل لاس کې خو چې داسې څه ونه شو نو پوه شي چې هیڅوک نشته او په الله به څوک زورور شي الله اکبر نو چې نشي زورور کېدی معنی ده چې څوک شتي نه د الله نه بل معبود نشتی په حق نشتی سبحانه وتعالى پاک دی الله اوچتی عما يقولون علوا كبيرا دا غنه چې وی دوی په اوچتوالي ډیر سره د دغه خبرونه د دې ګډ وډو د کوسلو کیسونه الله ډیر اوچتی تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن پاکی ویا گا اللہ لرا اسمانونا و او زمکا او اغا سوک چی پدی کی دی و ام من شیئن الا یسبح بحمدی او نشتی شی مگر پاکی وی سرد صفتونو داغنا ولیکن لا تفقهون تسبیحهم مگر تا سنب ہوئی گئی پا تسبیح دا گوی باد دی مگ دا هر مخلوق پا جب اکو مگ نپوئی ہوگا خدا ہم ایمان دے سر چی هر مخلوق دا اللہ تسبیح کمن بی پویو کمن بی نپویو اللہ رتی ویلی انہو کان حلیما غفورا یقینا اللہ صبرناک دے بخون کے دے سبحان اللہ سات مخی ما کما خبر ہو چی اللہ دے صابر باچہ دے اور سر بخون کیم دے کے ہاں اس اللہ رب العزت دا مکی دا مشرکانو زد و عناد بیانی اللہ دیر مہربان دے او خود دی کافرانو سره سختی کړی د ځکه چې اوی الله ته غاړه نه دی خوځي یا مخکې وی چې هر شی د الله پاکی بیانې خود دی ظالمانو مشرکانو ته ګور دوی بیا هم الله ته غاړه نه ایږي نو چې غاړه نه ایږي زدیان دی عنادیان دی نو الله یې په قرآن نه پوه کوي وإذا قرأت القرآن أو كلت الولد قرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة قرزو من بمنستا وبمنست داغ كسانو كي چه إيمان نلري بآخرت باندي حجابا مستورا پرد پتا كلت قرآن الولي نستاو دا كافران ومنس كي اللاوي سرا ولم
پردر اولم وجعلنا على قلوبهم اكنا او گرزوری دی من پزرونو دا غوی باندی پردی ایف قهو چی پو ونشی پا قرآن وفی آذانهم وقرا او پا غوگونو دا غوی کی بوج لرا ولی دا خسر اللہ بے ظلم نکی ولی عزب اللہ ازدو دا عناد دلاس او گور من سر ایتونا تیر شکنه کما لم یؤمنو به اول مره دوی اول پر نده منلی نو چی نده منلی اللہ تی بیا توفیق وابستو نو دا اللہ نیریگا خا دا اللہ نیریگا تشتولو تبیم چی کل اللہ عبادت تن پریخو دی کنا نو سوچو که ویریگا دا سینا اللہ ستاو دا عبادت منس کی پر درا وستی دا اللہ یو سزا گوری دادا خا چی دلت دی مشرکانو لور کرده قرآن الوستلی کیگی قرآن الوستلی کیگی او دی نبی پا جبا خود دوی او داگه پا منز کی پرده دا دی سی پرده نه چی تو که ده پرده دی سی پرده ده چی دا دوی او دا حق پا دی منز کی حائل یا دیوال جوڑ شوی دوی دا حق نیشی منه ده او پا غوگونو کی بوج ده آواز اوری خودتا حق بنا اوری اللہ دی دیسی عذاب نمانگو ساتھ وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدًا او کل چی تیاد کی رب خفل پا قرآن کی پا یووالی سرا وَلَّوْ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُوَوْلِ دُوِي پا شاگانو خفلو نفورا نفرت کون کی دا توحید دا تک اللہ وی پا دوی با ندیر بد لگی تیر اللہ دا توحید باسو کی نحن اعلم بما يستمعون به من خب ويغو پاغسا چه دوی قوكيك دي پاغي سرا اذ يستمعون إليك كلا چه دوی قوكيك دي تاتا ما ندار الله ما تدوی دا نیت پتا دا چه دوی تاتا پسا قوكيك دي خیرم دلک سات مقی ما تاستو چه الله ظلم نکی ولی دا پردر الله ما تدوی نیت پتا دا نو چی دنیت اللہ تا پتا دا یو دا مخ کے اللہ فیصل اکڑا پڑ دے بگی روا چا و اِذْ هُمْ نَجْوَاو کلچی دوی جرگی کئی اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ کلچی وی ظالمان اِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا تا بیداری نکوی تاسو مگر داگا سڑی چی جادو پی شوی دے اخپلو جرگو کی ظالمان دا کسی کئی دوی دا ہدایت لائک وی پا دبانی سی چل شوئے دے جادو پی شوئے دے دا آیت باز خلق پیش کئی باز آگا گمراہ ہوئی چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی جادو نو شوئے مدینہ کی وی دلیل پیدا ہے زکر چھے وی یہود مشرکان ہوئی چھے پا دا جادو شوئے دے نو یو خود دا قرآن و حدیث تکراو راوستے دی اگا حدیث صحیح بخاری کی دے بلا دا آیت مکی دے او آگا جادو بل اگر جادو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی شو حدیث جادو نو اگر صرف در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خیالاتو اثر کرو پا دین والا اثر نو کرو پا دین والا سنگ اثر کرو اگر پیغام راو وڑے اولی دیسی اوشوا اللہ گخت دیسی چی دی امت تا دی جادو دی نقصان او دی دی ختم ولو او دی دی حقیقت او دی حر سفت ولو کی بیاد آئی بارے که دیر حدیثو ندی دیر یو ندی خدا وی جی ولی وی عقل جی دا خبر نمانی کم خلق چی عقل دا قرآن و حدیث مقابلے کی استعمالی اگوی دا گڑی وڑی وی انظر کیف ضربو لک الامثال اگور چی سنگ بیانی دو استاد پار بد مثالونا فضلو بس گمراشول فلا يستطيعون سبیلا نتاقتنا لری دوی دنی غلاری دا دنی غلاری طاقت چی نلری ولی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پار بد بد مثالون بیانی اسی خواہ اللہ پردنے در آوستی کن یوازی در انا وقالو اویدوی ایذا کننا عظاما ورفاتا ای کلچی شومن اڈوکی او زرزر ائنا لمبعوثون خلقا جدیدا ای من بجوندی کڑی شوب پیدایش نوی سر تا سوال دوی دیر پار نکی جزام پوکی انکار کئی خواہی چه خوری شو زره زره شو بیا من لامنگ را پاسی قل ورتو آیا کونو حجارتن او حدید شیکانی یا وسپنا ستاو سر خدا غم ده چه خوری شو اللہ بمسنگ را پاسی ورتو آیا که کانی شیکانا او یا اے سا شی
وسپنه شي یا دغم پریدی او خلقم مما یکبرو فی صدورکم یا بل مخلوق داغینا چی لوی اخکار کیگی پس سینو ستاسو کی ده دغی نلوی مخلوق بلو بوری چی تاسو تا گٹ اخکاری بیا بم اللہ تاسو رو پاسی نو دیبا بل سوال کی فسیقولو نظر ده چی ویبا من یعیدونا سوک ده چی دوباره برا جوندی کی من قل ورتوايا الذي فطركم أول مرة أغزات شي پیدا کريي تاسو أول پير سنگ جواب الور شي داو تاسو مني چا أول پير الله پیدا کرو دك الله من بيارا ولي بيام رپاسي فسينغضون إليك رؤوسهم نزر ده چه وبخ وزيدوي تات سرون اخبل ويقولون متاهون ويبا بيا چه کل بيدا هر سوال کی دوی انخلي اخيرا کی خبر ستر روا چولا كلا برازي مزاق تجوك بلكو قل ورتوا يا عسى أن يكون قريبا أميد دي چي بدا نجدي نجدي دي صبرو كي يوم يدعوكم فكما ورد چي آواز بوكري شتا ستا فدق ورز بدا كي هو دا قيامت ورز فتستجيبون بحمدين تاسب قبول والو كي داقد حكم سرد حمد ويلو داقنا چی سرت اللہ ہوئے سنگم رپاسی ہم اقب کی گی سچی اللہ واری او چی کم زیتا اللہ دا مخلوق راجم کم اقب زیتا برا جم کی وتظنون الا بیتم الا قلیلا او گمان بکوی تاسو چی نوی سار شوی تاسو مگر لگمو دا اللہ پا دی منز کی مؤمنانو تیو عدب خی اگا عدب دادی چی کل تاسو دا مشرکانو سر خبری کوئی نو نرمی نرم لحجے استعمال ہوئی سکر جی دا کافر سر خبری روانی نو کلنا کلب کی لازم سر ستا ووڑی سخت خبرو تا ووڑی او شیطان خدا گواری چی دعوت گرد ورش نو اللہ دلتا عدب خیی وقل لی عبادی اوائے بندگانو زماتا یقولو اللتی ہی احسن چی ویدی آگا خبر چی آگا خیستی ان شیطان ینزغو بینهم یقینا شیطان فساد چی پا منز ددوی کی ان الشيطان كان للانسان عدوا مبينا يقينا شيطان دے دے انسان دا پار دشمن خکارا شیطان خدا غواری جی سو جی جنگ جور جی خبر ورانی جی تصویم منی ربکم اعلو بکم رب ستاسو خپو دے پتاسو دار چا حقیقت اللہ تا معلوم دے ارادو تا معلوم دا ای یشع یرحمکم کو غواری اگر رحم بوکی پتاسو او ایشا یعذبکم یا کو گواری عذاب بدر کی تاسو تا وما ارسلناک علیہم وکیلا او نیلے گلے منگت پدوی باندی زموار دا ہر سا علم دا اللہ سر دے نو چی دا اللہ سر دا ہر سا علم دے نو اے پیغمبر تا زموار نی پدوی باندی ستاکار شریف اگر دعوت ورکوول دی بیار دوی حقیقت اگر طول اللہ تا معلوم دے ذکر اللہ دوئی کہ اللہ گوڑی رحم بوکی کہ اللہ گوڑی عذاب بورکی وربک اعلم بمن فی السماوات والارض او ربستا خبو دے پاغ چاچی پاسمانون او بزمک کی دی ولقد فضلنا بعض النبیین علا بعض او یقینا غرکڑی دی منگ باز پیغمبران پا بازو باندی اللہ پا طول خلقو پوہ دے چال پیغمبری ورکول مناسب دی چالنا بیا پیغمبرانو کی طول یو شان ندی گر زوری سوکی غور کڑی بازی غور کڑی پا بازو باید دی اللہ تا پتاو چی سوک داگی لائک تے او دا دی تفصیلوں سور بقرہ کی تیرشیو چی رسن غوروال اللہ ورکڑے دی و آتینا داود زبورا ورکڑے و منگ داود علیہ السلام تا زبور کتاب یعنی اگر کم پیغمبران چی اللہ غور کڑی دی پاو کی یو دائی داود علیہ السلام او دا تذکرہ با انشاءاللہ رازی پا دیر و زیدوں کی دل اللہ یو کتاب ورکڑا چرا گئنو مو زبور پا دی کتاب کم خوازیہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ وا او دل تا دا تذکرہ دا زبور پا دیو کرا اللہ رب العزت چی دوی با دا کتاب تا واپس شنو پا گئی کہ تذکرہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم شتی بلا دا چی دا یہود و نصاراو اہل کتابو دا گوی دغا کتابون دیر مشهورو دا تورات او انجیل نو دل ترا زبور یاد کرده شو چی دی طرف تم دا مشرکان خصوصا توجه ورکی او دا اہل کتاب
او وګوري دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ذکر په دغه کتاب کې نو کدی دلا سه ایمان راوړي. قل ادعوا الذين زعمتم من دوني ويروا بليغ كسان چې ګمان کوي تاسو چې دا د الله شریکان دي سوا د الله نه روي بلی ځه خبر بیا مشرکانو ته واوړي. مکی سورت ته نو ټوله خبره د هغوی سر روانه. روي بلی الله وي فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. نو اختیار نه لري د لرې کولو د تکلیف ستاسو نه او نه د اړولو اړولو اسانولو معنی دا ده یعنی نه دلې تکلیف بالکل ختمولی شي نه دې ته اسانولی شي. نو بیا څه کوي چې پراته وته اولئك الذين يدعون داغ کسان دي چې دعاګانې غواړي يبتغون الى ربهم الوسيله لټي رب خپل ته نږدې والي ايهم اقرب چې کم یو به د دوی نه زیات نږدې ويرجون رحمته امید لري دوی د رحمت د الله ويخافون عذابه ويرک د عذاب د الله نه. سبحان الله. الله وي وي د دوی چې چاته چغې وي کن دا مشرکان هغوی الله ته چغې وي دي ته وګوره مشرکان چې چاته چغې وي هغوی الله ته چغې وي ولې یریږي د الله نه امید ساتي د هغه د رحمت او غواړي چې هغه ته نږدې شي. سبحان الله. یعنی بعضې مفسرینو داسې لیکلي چې مشرکانو به د سپیریانو عبادت کو بیا هغوی مسلمانان شو الله رد وکړو هغه تاسو چې بندګي کوی خو ماته چغې وایي. او دغه شان دا خبره عامه ده د عیسی علیه السلام بندګي نه ده شوي د عزیر علیه السلام د نورو نیکانو خلکو بیا زموږ په دې امت کې وګوره کنه دا چې رسول صلی الله علیه وسلم ته چغې وایي او هغه ته رامدد شوی هغه د چا بندګي کوله هغه د الله کوله نو ولې دې هغه الله پرېښودلی لوی ځوان ته چې پراته دي شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله هغه د چا بندګي کوله هغه الله پیر بابا د چا بندګي کوله الله. نو څه وجه ده چې موږ ډایرک بیا دغه الله بندګي نه کوو ولې پکې دا ټانکې منکې لګي دردي دپاره لګي چې په دې کار روان دي ډایرک مسلې سره کار څه شي کاروبار ختم شي اوس که زه دا ووایم چې دې جومات ته راځي د الله نه غواړئ که نه نو خو دا خو مختصر کیسه شو دسې راځه او جومات کې الله ته جاړ نه هغه اراده کاروبار ته ده دا به راځي او دلته او دربار ده هغې کې به بیا پریوځي او بیا به منختي کې او بیا به دیګونه راوړې او بیا به ګورو وروسته نو بیا به بابا صاحب تاله درخواست داخلوي درخواست نه بعد بیا پته لګي چې څه کېږي هغه یو هغه چوف والی راټینګ کړی دی که نه هغه تسبیح چې ورسرې دي اوس خلک ویډیوګانې ورکوي اوس شروع شوه خلک یریدو اوس ویډیوګانې شروع شو یو وایي مانی دومره والی دي بل وایي مانی دومره والی دي بل وایي مانی دومره والی یو زنانې ویډیو ورکړې ده وایي زما درې زامن دي که څلورې وایي چې هغه معذوره دي ټول معذوره دي او وایي ما په قرضو پیسې راواخیستې دي یو ځینې بل ځینې ویده مانی یو نیم لاکھ روپۍ اخیستې دي ده نه نو هغه ده کوم د حلالو راوړي دي چې خو هسې ګوره څنګه به مونږ کامیاب شو او دا خلک سخت بدماشان دي پنجاب کې خدای وي مخکې نه شاته ګناهونه بخي دا ظالم جو بگی نه سیستم را وېست او تاسو ګوره دا تعجب م کوئ چې زموږ طرفونو ته به څوک پیدا نه شي د ده تابعدار دنیا به پسې روانې دنیا نو الحمدلله چې الله موږ ته پاک عقیده را نصیب کړې ده. ها اکثر دا مشرکان چې ورته چغې وایي هغوی بندګي د الله کوي نو الله په منځ کې دا یو نصیحت کوي چې ګوره دا ستاسو څه عقل شو
اگر ته چې چاته پروت الله وي هغه زما نه یریږي، نو خو ته م زما نه یریږې که نه، ته م زما نه غواړه. ان عذاب ربک کان محذورا، یقینا عذاب د رب ستا د هغې نه یره کیدی شي، یعنی هغه عذاب د دې لایق ته چې د هغې نه دې څه وشي، د هغې نه دې یره وشي. و ان من قریه الا نحن مهلکوها، او نشته یو کلی مگر موږ تباه کوونکي یو هغې لرا، قبل يوم القيامة مخي دورزي دا قيامتنا، أو معذبوها عذابا شديدا، يا عذاب وركونكيو أغيت عذاب سخت، كان ذلك في الكتاب مسطورا، دي دا كار بلوح محفوظ كي لكلي شوي. ما ندان ألا يرى وركي چه هر كيلي چه منغ تباكو دا قيامتنا مخي نو دا يخبل نيتها يي بالكل ختمو ياول عذاب وركو الله وی من سره دا خبر لیکلی شوی بی نیټی دا عذابونه ناراضی. حکمت دی کی سره چې الله دلته دا خبره کوي دا ردی د پاره چې دا مشرکان ویری چې ګوره که تاسو باندې الله فله العذاب نه راولي نو دا سوچ مکو چې عذاب به ناراضی. دا هر شی د الله په نسه ده نیټه ده، هغه نیټه چې کله پوره شوه بیا به عذاب هم راشي او بیا به هر څه راشي. په دې به اکتفا وکړو ان شاء الله. سبا به د نه پنځوستم آیت نه شروع کو. الله رب العزت موږ د عذابونو نه وساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.